السلام علیکم دا شمال خبرونو سره زیم اکرم خان تاسو اوري او ګوري شمال ریډیو او د مهمو خبرونو سرټکی وزیر اعظم عمران خان ویلي د کورونا قابو کولو واحد حل سمارټ لاک ډاون دی په تیرو څلیرویشتو ګنټو کې کورونا وایرس له وجې د ښکار مریضانو شمیره 4,972 ته رسیدلې او د مړو شمیره 8 ته رسیدلې ده. د پاکستان پیپلز پارټۍ چیرمین بلاول بوټو زرداری ویلي د قیادت بحران دی. هغه زیاته کړې چې وزیر اعظم د کورونا خلاف هتیار غورځولي دي. پاکستان په لومړي ځل افغانستان دپاره خپل نماینده خصوصي مقرر کړی دی. خارجه وزارت سینیر سفارتکار محمد صادق افغانستان دپاره د پاکستان خصوصي نماینده ټاکلی. کورونا له وجې بهر ملکونو کې غیر پاکستانیانو واپس سلسله جاری ده. ملیشیا، سنگاپور، برونای او لاوس نه 2,655 پاکستانی مسافر اسلام آباد ته رسیدلی دي. د پاکستان پیپلز پارټۍ د ټولو پارټو کانفرنس لاهور ته رابللی شوې. د پارټۍ مشر قمر زمان کایرا ویلي چې اجلاس کې به د اپوزیشن ټولې ډلې شرکت کوي. امریکا کې د نسل پرستۍ خلاف احتجاجي مظاهرې روانې دي. وسونو پوځیان په ډیوټۍ لګېدلې دي. د ټول ملک په شان په ضلع باجوړ کې هم عوام د پیټرول له وجې پریشان شوي دي. عوام د مشکل سره مخ دي. حکومت نه یې مطالبه کړې چې د پیټرول بحران دې حل کړلی شي. ضلع باجوړ کې هم د کورونا وایرس حملو کې تیزوالی راغلی چې له قبلې 13 ورځ د کورونا وایرس نه 50 کلن کس په حق رسېدلی د چا تعلق چې برنګ کمالداري سره و. داو د خبرونو سرټکی اوس د خبرونو تفصیل خو د یو وړې دمینه روستو. شمال ریډیو ستاسو د زړه آواز اوریدل یې مه هیروئ. شمال ریډیو تاسو ته کلیوال، سیمیز او نړیوال معلومات ترکوي. که تاسو غواړئ چې زمونږ سره تماس ونیسئ نو زمونږ د ټلیفون شمیره ده 0942222433، یعنې 0942222433. اوس تاسو د پلی سټور نه د شمال ریډیو اپلیکیشن هم انسټال کولی شئ یا په شمال ریډیو .com هم مونږه اوریدلی شئ. که تاسو غواړئ چې مونږ ته خپل پیغام راولېږئ نو په خپل موبایل کې به د میسج لیکلو ځای ته لاړ شئ. ایس آر به ولیکئ، بیا به خپل او د کلي نوم ولیکئ او د پروګرام په حوالې سره به مونږ ته خپل رای په 4471 راولېږئ. شمال ریډیو د کمال ریډیو. شمال ریډیو 98.6 اف ایم. یو ځل بیا هرکلی. اوس د خبرونو تفصیل. وزیر اعظم عمران خان ویلي چې د کورونا قابو کولو واحد حل سمارټ لاک ډاون دی. وزیر اعظم ویلي چې مکمل لاک ډاون سره به غریبه طبقه متاثر شي. پاکستان د سمارټ لاک ډاون په بانیانو کې شامل دی. هغه ویلي چې SOP سره به د معاشي سرګرمیانو ترسره کولو اجازت وي. هغه ویلي چې علما، میډیا، د معاشرې عام وګړي او ټایګر فورس دې په عوامو کې د کورونا حوالې سره آگاهي را پیدا کړي. کرونا وایرس وبائی شکل اختیار کړی چې پاکستان کې د کرونا وایرس کار مریضانو ټوټر شمیرا 98,973 ته رسیدلی. پاکستان کې د کرونا وایرس نه 3,415 کسان صحتیاب او د مړو ټوټر شمیرا 2,002 ته رسیدلی ده. په 13 ګنټو کې د کرونا وایرس نه د کار مریضانو شمیرا 4,906 او د مړو ټوټر شمیرا 8 ته رسیدلی ده. سن کې د کورونا وایرس کار شوي مریضانو شمیره 13,345، پنجاب کې 13,090، خیبر پختونخوا کې 14,001، اسلام آباد کې 4,901، کمتیا بلوچستان کې 6,221، گلگت بلتستان کې 920 او آزاد کشمیر کې کرونا وایرس نه د ښکار مریضانو شمیره 3,016 ته رسیدلی ده. د پاکستان پیپلز پارټۍ چیرمین بلاول بوټو زرداری ویلي دي د قیادت بحران دی.
هغه زیاته کړې چې وزیر اعظم د کرونا خلاف هتیار غورځولي. د ناقص پالیسو په وجه کرونا خورا شوې نه ده، بلکې زبردستۍ سره خوره کړې شوې ده. هغه ویلي چې وپاق پخپله هم د کرونا خلاف کار نه کوو او بل یې هم د کرونا مخنیوي ته نه پرېښودو. د کرونا نه پس به د سټیل میلز حوالې سره د وپاق مخه نیسو. پاکستان په لومړي ځل افغانستان دپاره خپل نماینده خصوصي مقرر کړی دی. خارجه وزارت سینیر سفارتکار محمد صادق افغانستان دپاره د پاکستان خصوصي نماینده ټاکلی. څوکۍ ترلاسه کولو نه وروسته محمد صادق د خارجه وزیر شاه محمود قریشي سره ملاقات کړی. محمد صادق افغانستان دپاره د پاکستان سفیر هم پاتې شوی دی او تعلق یې د خیبر پښتونخوا سوابۍ سیمې سره دی. کرونا له وجې بهر ملکونو کې غیر پاکستانیانو واپسي ملیشیا، سنگاپور، برونای او لاوس نه 255 پاکستانی مسافر اسلام آباد ته رارسېدلي دي. پاکستان پیپلز پارټۍ د ټولو پارټو کانفرنس لاهور ته رابللی دی. د پارټۍ مشر قمر زمان کایرا ویلی دی چې اجلاس کې به د اپوزیشن ټولې ډلې شرکت کوي. د پاکستان پیپلز پارټۍ لخوا رابلل شوي غونډه کې به صوبه کې د کرونا صورتحال، د پنجاب حکومت اقدامات، اتلسم ترمیم او NFC وارډ معاملات زیر غور راځي. د رانا ثناءالله په مشرۍ کې به وفد APC کې ګډون کوي. امریکا کې د نسل پرستۍ خلاف احتجاجي مظاهرې روانې دي. پوسونو پوځیان په ډیوټۍ مامور دي. نیویارک، کلیفورنیا او شیکاګو کې هم مظاهرې شروع دي. یاد دې وي چې امریکا کې د تورپوستکي کس په وجنه عوامو احتجاجي مظاهرې شروع کړي دي چې له کبله امریکا کې ډېر نقصان شوی. د ټول ملک په شان په ضلع باجوړ کې هم عوام د پیټرول لشوالي د وجې د پریشانۍ ښکار شوي دي. پیټرول پمپونو ته د ګاډو قطارونه ولاړ دي. عوام د مشکل سره مخ دي. عوام مطالبه کوي چې د پیټرول بحران دې ختم کړی شي. ضلع باجوړ کې هم د کرونا وایرس حملو کې تیزوالی راغلی چې له کبله تېره ورځ د کرونا وایرس نه 85 کلن کس په حق رسېدلی. د چا تعلق چې برنګ کمال در سره دی. د باجوړ ریسکیو ټیم د کرونا وایرس نه په حق رسېدلی تن میت د ښار هسپتال نه خپل ابایي علاقې ته وړی دی او ورسته یې حواله کړی. دا و د خبرونو تفصیل. اوس د کرنسۍ سرو او سپینو زرو نرخونه خو د یوړې زمینه وروستو. که تاسو نړیوال، سیمه ایز، علاقایي په حالاتو، واقعاتو، لوبو او موسم خبرونه اورېدل او کتل غواړئ، نو د شپې په 10 او سحر 9 بجې په شمال ریډیو یوټیوب کتلی او په 98.6 FM اورېدلی شئ. د مین وروستو یو ځل بیا هرکلی. اوس د کرنسۍ نرخونه. یو امریکایی ډالر اخیستل په 1.3 روپۍ، خرڅول په 1.4 روپۍ. سعودي ریال اخیستل په 2.5 روپۍ، خرڅول په 2.5 روپۍ 50 پیسې. یوې درهم اخیستل په 3.5 روپۍ 50 پیسې، خرڅول په 4.5 روپۍ. کویتی دینار 515 روپۍ، خرڅول په 520 روپۍ. نن په پیښور کې د سرو د یوې تولې نرخونه. یو توله پاسا په 1,15,340 او یو توله پوند پاسا په 9,15,340 او یو توله سپین زر په 1,100 روپۍ. دا و د کرنسۍ سرو او سپینو زرو نرخونه. اوس د لوبو خبرونه د شاه خالص سره خو د یوړې زمینه وروستو. ستړی مشئ، وخت مو په خیر. د لوبو خبرونو سره زه شاه خالد یم. پخوانی ټیسټ لوبغاړی سلیم ملک ویلي خو ماته چا فکسر وویلو، د هغه خلاف به قانوني کاروایی کوم. سلیم ملک په یوه ویډیو پیغام کې ویلي چې ما لوی عدالتي جنګ ګټلی او خپل نوم مې کلیر کړی دی. هغه خلک چې د عدالت نه نه دی کلیر، ستاسو خوښه ده که هر څه ورته وایي، خو ماته چا فکسر وویلو
نو زم با عدالت تا او داغو خلاف با کیس دایر کوما. سلیم بلک د میډیا سره خبرو کې ویلي چې د پی سی بی د سوالاتو جواباتو لپاره د ګل پورز په دوه یا په درې بجې به قذافي سټډیم ته راځم او خپل موقف به هم وړاندې کوم. یاد لري وي چې سلیم بلک یو څو ورځې مخکې مخې ته راغلی و کله چې هغه وویل چې جسټس قیوم زه بری کلی یم، خو بل طرف ته په فیکسینګ کې ککړ محمد عامر، سلمان بټ، شرجیل خان او محمد آصف کرکټ ته واپس راغلی دي او ما ته موقع نه میلاویږي. او د ویتنام فوټبال لیګ سیزن دوباره شروع کولو باندې په سټیډیم کې تماشایانو ته اجازت ورکړل شوې ده. تیره ورځ ټاپ ایونټ دوباره شروع کولو باندې په سلګونو تماشایانو سټیډیم ته راغلي وو. یاد دې وي چې په دغه موقع د سوشل ډیسټنس څه قسم خیال نه دی ساتلی شوی. یاد دې وی چې د ویتنام فوټبال هم په مارچ کې موتل شوی و. په دغه ملک کې د وبا نه مرګونه مخې ته نه دي راغلي او 323 کیسونه مخې ته راغلي دي، خو بل طرف ته د لوبو سرګرمیانې شروع شوې دي. دا و د لوبو خبرونه. اوس د موسم حال د اکرم خان سره، خو د یوې بړې زمینه بعد کتاسو نړیوال سیمایز علاقائی په حالاتو واقعاتو لوبو او موسم خبرونه اوریدل او قتل غواړی نو د شپې په 10 او سحر 9 بجې په شمال ریډیو یوټیوب قتل او په 89.8 اف ام اوریدل شي. د مینوستو یو ځل بیا هر کله وسته موسم په حال یو نظر. د محکمې موسمیاتو د پیشنګوی مطابق په ضلع باجوړ او دیر کې به موسم سپاوي، د باران امکان نشته، د تودوخې لوړه درجه به 33 وي، کمه به 19 وي. نور به سهار په 15 بجې راخیږي، ماښام به په 9 بجې پریوزي. دا و د نن خبرونه. نور خبرونو دپاره د شمال ریډیو سره اوسئ. اوس ما اکرم خان، شاه خالد او پروډوسر سلیمان دانش لا راکړئ اجازت. د الله په امان.